Welcome back, dear students, to your English class. Let's start with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Today we are going to study the second lesson of Unit 7, and this lesson is in your Grade 8 English book, page 70 to 71. So open your books, let's start a new lesson. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټول ته ښه راغلاست. وایم بیا هم د انګلیسي مضمون ته د سپېڅلي څښتن تعالی په نامه مو پیل که. نن ورځ موږ دوهم لوست د اووم څپرکي لولو. دغه لوست هم ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي مضمون په اویاومو او یو اویاومو پاڼه کې د کتابونو هم راخلاص کړئ. راځئ چې لوست پیل کړو. But before to start a new lesson, let's have a short look to the previous lecture. At the previous lecture, which was Unit 7, Lesson 1, we have studied about 4 sections. The first section was Introduction to Unit 7. The second section was Discussion, and at the third section we have studied about Conversation, and at the last we have studied about Grammar too, and you had a homework too. I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو، تیر لیکچر ته هم یو کتنه کوو. په تیر لیکچر کې موږ 4 برخې ولوستلې. هلته زموږ د اووم څپرکي لومړی لوستو. 4 برخې مو لومړي سر کې د اووم څپرکي پیژندګلمي وکړه، ځکه په لومړي لوست کې نوی څپرکی موږ پیل کړی. اووم څپرکي پیژندګلمي مو وکړه او هلته پوه شو چې په اووم څپرکي کې موږ څه ولولو. ترڅنګ ډسکشن مو ولوسته چې د بحث برخه وه، او په دریمه برخه مو کنورسیشن، خبرې اترې یا هم د محاورې برخه درلودله چې هغه مو هم ولوستله. په پای کې ګرامر مو هم درلوده چې تاسو مې کورنۍ دنده هم درکړې وه. هیلهمند یم چې تاسو خپله کورنۍ دنده ترسره کړې وي. So let's start our today's lesson. In our today's lesson, which is Unit 7, Lesson 2, we have 3 sections to study about them. نننی ورځ لوست کې هم چې د اووم څپرکي دوهم لوست دی، 3 برخې د لوستلو لپاره لرو. The first section is vocabulary. لومړۍ برخه vocabulary ده. دوهمه برخه مو listening دی چې اوریدل یا هم غوږ نیول. دریمه برخه مو بیا reading دی. reading یعنی لوستل. ډېرې مهمه برخې دي، تاسو ورته ځیر شئ. pay your all attention to your second lesson. So let's start from the first section, which is vocabulary. لومړی برخه نه پیلوو چې vocabulary ده د A او B sections لري. د A په sections کې تاسو ته ویلي چې look at the pictures. انځورونو ته وګورئ. د کوم انځورونه چې تاسو ته ښکاري. match the pictures to the jobs in the box. say what each person does. تاسو ته ویلي انځورونو ته وګورئ، بیا ورته والی ورکئ یا شباهت ورکئ یا هم مچ کئ هغه انځورونه د باکس سره. باکس کې چې کومې دندې دي یا هم د چوکاټونو کې چارکونجه چې دي دلته دندې دي، دې سره انځورونه مچ کئ، ورته والی ورکئ. بیا ووایئ چې هر یو کس say what each person does. بیا ووایئ چې هر یو کس څه ترسره کوي. مثلا اول باکسز دي. په باکسز کې په لومړي باکس کې راغلي چې journalist writes for newspaper. ژورنالیست یا هم خبریال لیکي د نیوزپیپرز ورځپاڼو لپاره. تاسو دلته وګورئ چې who is the journalist. پیدا یې کړئ، هغه تصویر مچ کړئ، ورته والی ورکړئ له ژورنالیست سره. دوهم باکس کې راغلي چې waiter. waiter چې دی ګارسون ته وایي، او waiter څه ترسره کوي؟ serves in a restaurant. چوپړه کوي په رستورانت کې، یعنی خدمت کوي په رستورانت کې. serve خدمت ته وایي. په دوهمه برخه کې secretary منشي ته وایي. بیا تاسو دلته ویلي چې writes letters. secretary چې خطونه لیکي یا هم لیکونه لیکي. او دنده هم چې د types د ټایپول ته وایي چې په کمپیوټر کې تاسو لیکل کوئ. بله برخه په باکس کې راغلي اناونسر چې دی هغه کس ته وایي چې ویاند وي، ګوینده ته وایي. presents news خبرونه پرزنټوي، وړاندې کوي. The last box is policeman controls traffic.
پولیسمن پولیس هغه کس دی چې ترافیک یا هم بیروبار د موټرونو کنټرولوي. سو تاسو ورته والی ورکوئ چې کوم عکس له دغه باکسز سره میچ کوي یا هم ورته والی لري. دا د A سیکشن د وکابلري د برخې وو. په B سیکشن کې تاسو ته ویلي چې imagine تصور وکړئ you are a خانه خالی د jobs. تاسو یو دنده لرئ. talk about your daily activities. نو تاسو د هغه دندې په اړه د ورځنیو کړنو په اړه مو وغږیږئ. imagine you are a journalist. so talk about your daily activities. تاسو تصور کړئ چې یو ژورنالیست یاستئ. job کې دنده راځي. نو تاسو د همغه اکټیویټي په اړه وغږیږئ. so this section is your activity. so you should talk about that activity. Dear students, I wish you learned about your vocabulary section. Let's go to the other part, which is listening. راځئ چې listening برخه ته لاړ شو. هیلهمند یم چې تاسو د vocabulary برخه ښه زده کړې وي. د listening په برخه کې تاسو ته ویلي چې one of your classmates is describing his or her working day to the class. When can he or she do each activity? Listen and tick. تاسو ته ویلي چې خپل ټولګیوال ته کلاسمیټس ته غوږ ونیسئ چې هغه ډسکرایب کوي یعنی شرح ورکوي د هغه یا د هغې ورکینګ ډیز د کار ورځې. هغه هم کلاس د ټولګي ته دغه د کار ورځې دی شرح کوي. بیا تاسو ووایئ چې when can he or she do each activity. بیا تاسو ووایئ چې دغه لاندې جدول کې چې دغه کومې کړنې دي کوم فعالیتونه دي تاسو ووایئ چې کله هغه یا هغه هلک یا نجلۍ دغه کارونه یا دغه کړنې ترسره کولی شي. تاسو ویل غوږ ونیسئ and tick. بیا یې سواد صحیح کوئ. مثلا watch sports. هغه کس سپورټس کله ګوري. تاسو وګورئ day shift په ورځ کې که night shift په شپه کې. بیا تاسو ویل spend time with family. وخت تیروي له کورنۍ سره. day shift or night shift. تاسو به که ورځ کې ورځ تیروي له کورنۍ سره ورځ به سلیکټ کوئ که شپه کې شپه به سلیکټ کوئ. eat out د باندې خوراک کوي کوم یو شفت کې هغه به تاسو سلیکټ کوئ. visit friends دوستان ملاقاتوي کله. so you should take that. a day shift or night. shop اپیرل کوي یا هم اخیستل کوي کله ډے اور نایټ کې. ایکسرسایز تمرین کوي کله. تاسو هغه ټیک کوي د هغه ټولګیوال په اړه مو چې هغه د خپل دندې په اړه ټولګي ته وایي. so this is also an activity. so you should do this activity too. Let's go to the other section, the third section, which is reading. راځئ چې اخرنی برخه ته لاړ شو چې هغه reading دی. د reading په برخه کې د A په section کې تاسو ته ویلي چې read this article about Farhad who works as a tour guide in Afghan tour in Kabul. وای تاسو دغه آرټیکل ریډ کوي ولولئ about فرهاد. د فرهاد اړوند دغه آرټیکل لیکل شوی. who works څوک چې کار کوي as a tour guide د تورستی لارښود په صفت in Afghan tour د افغان تور یا د افغان په تورستی شرکت کې in کابل په کابل کې. so زه تاسو د آرټیکل ولم تاسو هم ښه ځیر شئ ورته هره جمله بشپړوم بیا تاسو ته ژباړم او تاسو هم ښه زده کوئ. ریډ زده کوئ ریډینګ زده کوئ او ترانسلیشن هم حتما زده کوئ. پیلومې sometimes people's فرهاد وایي sometimes people ask me do you like your job? I say I love it. وای مانا ځینې وختونه خلک پوښتنه کوي چې آیا خپله دنده د خوښیږي. do you like your job؟ خپله دنده د خوښیږي. بیا وایي I say زه ورته وایم هغوی ته I love it. زه مینه ورسره لرم. بیا په دوام سره وایي I always meet interesting people from different countries. وای زه تل په زړه پورې خلک له مختلفو هیوادونو نه ملاقات کوم یا هم وینم. بیا په دوام سره راځي چې every day فرهاد وای every day I start work very early. هر ورځ زه خپل کار ډیر وخت شروع کوم. by 8:30 I meet my group of tourists at the hotel. وای په 8:30 بجو باندې زه خپله دغه تورستی ډله یا هم د سیلانیانو ډله په هوټل کې وینم. then we start our trip around the city. بیا وروسته د ښار چاپیره موږ خپل سفر start کوو پیلوي. I always take them to historical
places. Such as ancient palaces and museums. Why زتل I always زتل دوی اخلم اوړم historical places تاریخي ځایونه ته such as ancient palaces and museums لکه ancient palaces پخوانی یا هم لرغونی قصرونه ته and museums او موزیمونه ته دوی وړم. So زی چې مخکې لاړ شو او article ولولو. For lunch, I usually take the tourists to typical Afghan restaurant. د غرمې لپاره زه معمولا سیلانیان عادي افغاني رستورانت ته وړم یا بوزم. In the evening, we often visit other places such as the Intercontinental where tourists greatly enjoy the food and the sight. وای په ماښام کې بیا وای زه دوی نورو ځایونو ته بوزم لکه انټرکانټیننټل هوټل ته چیرته چې دغه تورستان یا هم سیلانیان په خورا ښه توګه هم ډوډۍ خوري او هم له لیدلو نه خوند اخلي. They have dinner around the pool and listen to the music. وای دوی ډوډۍ د هاوس په چاپیره باندې خوري او موسیقۍ ته هم غوږ نیسي. They also enjoy visiting traditional market places. دوی د دودیزو بازار ځایونو څخه هم لیدنه کوي especially کوچې مرغا سټریټ په ځانګړي ډول باندې د کوچې مرغا له سړک څخه. I often help them shopping around because they don't speak Dari or Pashto. وای زه معمولا له دوی سره مرسته کوم غالبا له دوی سره مرسته کوم چې کله دوی پیرل کوي اخلي شیان له دکانونو څخه چارچاپیر دکانونو څخه ځکه چې دوی پښتو یا دری نشي غږیدای. په دوام سره راځي ګرانو زده کوونکو چې my work keeps me away from home for long hours. وای زما دنده ما له کور نه د اوږدې مودې لپاره د اوږده وخت لپاره لرې ساتي. I usually return home at 7:30 p.m. Sometimes I stay away for days when I take tourists to Bamiyan. وای زه برته کور ته راګرځم په 9 بجو باندې ځینې وختونه sometimes ځینې وختونه زه وای د ورځو لپاره لرې پاتې کېږم له کور نه کله چې دغه تورستان یا هم سیلانیان بامیانو ته وړم. But I enjoy it. مګر زه خوند اخلم د دې نه. My wife and kids don't like my job. زما میرمن او ماشومان زما دنده نه خوښوي. I seldom go out with them on holidays because I am busy showing other people around. وای زه اغلبا زه ډیر کم وختونه له دوی سره په رخصتیو کې د باندې زما ځکه چې زه مصروفه یم له همدغه سیلانیانو سره له نورو کسانو سره او نور ځایونه ورته ښیمه. So dear students, this was our reading section. Let's go to the B, C and D part. په B part کې تاسو ته ویلي د reading په برخه کې چې read the article then circle the better answer. تاسو دغه article چې ما تاسو ته ولوسته بیا یې ولولئ بیا وایي هغه best answer یې select کړئ چې تاسو ګورئ فرهاد's daily routine په اړه دلته غږېدلي یو. په C برخه کې تاسو ته ویلي چې answer the questions. مثلا لومړۍ پوښتنه دا ده چې name 2 places Farhad takes the tourists to. ancient places دی او ترڅنګ موزیم ته تورستان هم سیلانیان وړي. دومره پوښتنه دا ده چې دومره شمیره کې راغلي how many hours does Farhad work every day. وایي څو ساعته فرهاد هره ورځ کار کوي. هغه 9:30 بجې 8:30 بجې کار ته او 9:30 بجې د ماښام بیرته راته نو 11 ساعته کار کوي. په ډي سیکشن کې تاسو ته ویلي چې find a word from the article that means. وایي هغه کلمه چې په article کې ده او همدغه معنا ورکړي تاسو هغه پیدا کړئ. مثلا old is equal to exactly ancient. نو ancient د معنی چې ما تاسو پیدا کړي او دوه نورې تاسو خپل حل کړئ. ښه فواد جان مهرباني وکړه کونکي د دې دوهمې جملې په اړه راته هم ووایه. فواد وایي د ډي سیکشن د اول نکته لغت دا هم ما ته په اړه ووایه او کار یې کړه سمه ده.
people who travel for fun وای هغه کسان چې د خوند اخیستلو لپاره یا هم د فن لپاره سفر کوي هغه څوک دي exactly فواد they are tourists it means سیلانیان دي نو هغه کسان چې د خوند اخیستلو لپاره سفر کوي آخر بیا فواد تخپل حل صحیح ده. So dear students, this was our all lesson. I wish you learned a lot from this lecture. So at the end you have a homework too. D and F section of your reading section is your homework. So do your homework. It's very easy and you can do it. I believe that. تر څو چې بل لوستلو ګرانو زده کوونکو D او F section د لوستلو د برخې ستاسو کورنۍ دنده ده نو تاسو په سکتن تلاس سپارم ښې چارې ولرئ د خدای په امان. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.